بسم الله الرحمن الرحيم تاسو ټولو زمونږ د سواد جرنالیست کمیونټي تاسو ټول ته ویلکم ویم نن ډېر انفارچونیټلی یو ویډیو وایرل شو سر نو چې مونږ خبر شو نو مونږ به انسټنټ اکشن واغستو تاسو به دې نه خبر یې اول خو مونږ پنځه افسران چې دي ایس ایچ او رفیع الله اډیشنل ایس ایچ او کوکاری ایاز او د دې سره چې نور هغه درې سپایانو جنمینان هغه مونږ سسپینډ کړو انکوائری کمیټي هم پکې کېنوله د ایس پی انویسټیګیشن نذیر خان انډر او بیا مو په ایف آی آر هم وکړو چې پولیس ایکټ کې چې دی نو د دې پروویژن شته نو په دې کې اولنۍ خبره دا ده چې انفارچونیټلی د کیس که تاسو دې ته وګورئ نو دې کې یو ډاکټر صاحب وو هغه کمپلیننٹ وو هغه رپورٹ وکړو چې یاره ده تللی وم ملم جبې ته د فیملی سره کور خالي وو چې واپس راغلم نو غلا شوی وو بای کې انیس تولې ګالۍ دی او نور سامان دی ډیټیل به تاسو لږ ټول در هغې باندې اکشن وشو او درې ښځې په کې رانیولې شوې د هغوی اصل ریزیډنس چې دی هغه بنو دی اوسېږي بټخېل نو هغه ونیولې شوې ریکوري ته فولو شوه اوس دا کار خو ډېر مزیدار کار وو ټولو خوښ وو ځکه چې دونه انسټنٹ اکشن چې دی نو پای کې زمونږ کمیونټي کمیونټي پولیسنګ زمونږ یو مین جز دی زمونږ پولیسنګ چې لوکل خلک چې دي د هغې سره په کوآپریشن او لوکل خلک زمونږ سره په کوآپریشن نو په دې اریسټ کې چې دی نو د لوکلو خلکو مین کردار بیا د هغې نه پس انویسټیګیشن ریکوري پای کې د پولیس کردار خو دا ویډیو چې وایرل شوه نو هغې هغه ټول پازیټیو چې زمونږ کوم پرفارمنس وو هغه نیګیټیو شو بیا هغه ویډیو چې دی نو هغه ټولو خلکو مخې ته او بیا دا د پبلک لپاره هم چې دی نو اصل زموږ په معاشره کې چې د خبرو ډېر عزت دی او داسې کردار چې په هغې کې پولیس داسې یو کار وکړي هغه د پولیس ډپارټمنټ لپاره بدنامې بحث جوړېږي نو په هغې کې به پولیس افسران چرم چې نه ریلیکسیشن نه کوي خاص طور باندې په سوات کې ځکه چې د سوات خلک ډېر عزتدار خلک او پور اخلاقه خلک نو په داسې علاقه کې داسې سچویشن جوړېدل دا بدقسمتي ده نو مونږ په هغې باندې اکشن واغوست ایف آی آر پکې درج کړو او تاسو ته پته ده په دې کې ریکوري وشوه باقي د ښځو باره کې به صرف دا نه ویم چې کریمینل ریکارډ مونږ معلومو ټول چې دوی نور څه ایکټیویټي وو هغه هم د انویسټیګیشن کیسه شي د دوی سره چابیانې میلاو شوي د پیسو ډفرنټ چابیانې دي مطلب دا چې هیبیچوال کریمینلز وو خو د نارمل پروسیجر چې دی د پولیس په هغې کې کسټډي او کسټډي چې ده هغه بیا داسې کسٹڈی چې په هغې کې وایلنس نه دا نن سبا د ګورنمنټ او د پولیس زمونږ ټولو پرایورټي ده نو په دې کې دا ایویډنس چې راغی نو تاسو ولیدل چې مونږ پرچه وکړه او انکوایري هم پکې وشي 24 ګنټو کې انشاءالله او سسپینډ هم شو.